ګران همزلو السلام علیکم. بیا هم د ژوند کیسه د خپرونې وخت را رسېدلی دی. لومړی به د نن کیسې یوه لنډه برخه در واورم. څنګه حق نه لرم؟ زه تر ټولو هلکانو مشر او قوي یم. څوک چې زما خبره ونه مني بیا به ځان ته جنجال جوړ کړي. دا غږ د زبیر په نوم د یوه هلک و. دا چې ول داسې په غوسه وه او څه پېښ شوي وو، راځئ چې په ګډه کیسه واورو. سلام علیکم انکا. سلام. و علیکم سلام توتی، په خیر راغلی؟ توتی هغه وړاندې ځای کې د واورې اوبه زموږ د کور خواته راغلې وې، هغه مې بندې کړې. وهی ولې؟ څه خبره ده توتی، ډېر خفه راته ښکاري. توتی خامخا په کیسه پسې خفه شوی که څنګه؟ سمه ده توتی، دلته به دې پیتاوي ته کینو، زه به کیسه درته ووایم. این داسې راځه، نو دلته مخامخ راته کینه. ښه نو توتی، ښه راته غوږ شه. کیسه خو داسې ده چې په یوه کلي کې د نجیب، زبیر او اتل په نومونو څو هلکان اوسېدل. زبیر تر نورو هلکانو یو څه مشر و، نو ځکه هلکانو د فوټبال د ټیم مشر ټاکلی و. و توتی، یوه ورځ نجیب له کوره د باندې ووت. هلته یې ولیدل چې زبیر له هلکانو سره ساتیري کوي. نجیب له ځان سره وویل چې زبیر له ټولو هلکانو په عمر کې مشر دی او د فوټبال سر ټیم هم دی، باید یو کار وکړي چې د هلکانو بد ویسي او دای د ټیم مشر کړي. توتی، نجیب غوښتل زبیر تشویق کړي چې د کلي واړه هلکان وزوروي او په فوټبال کې پرېنږدي، اما هغه و چې وړاندې ورغی. زبیر، څه خبره ده؟ نجیب ښه شوې چې راغلې، اوس به فوټبال وکړو. سمه ده، فوټبال به وکړو، خو ته ډېر ساده یې زبیره. څنګه نجیبه، پوه نه شوم. نن دې چې تر ځانه واړه هلکان فوټبال کې پرېښودل، سبا بیا نه درنه ډارېږي. خپل زور دې هغوی ته ور وښیه، پوه شوې؟ نجیبه، خو هغوی خو ډېر ښه فوټبال کوي. په کیسه کې مه کېږه، که زه د ټیم مشر وای تر ځان واړه هلکان مې یو هم نه پرېښودل. نه پوهېږم چې څه وکړم، ته صبر. اتله و اتله، تا ته وایم. څه وایې زبیره؟ دا ته درغلم. هغه نور هلکان هم درسره راوله، کار درسره لرم. سمه ده، درځو. آفرین زبیره، په دوی باندې دا ټیم بد ښکاري، ټوله دې ځایه وشړه. زبیره، دا ته راغلو، فوټبال به پیل کړو، ټول هلکان تیار دي. ته یو ځل دا توپ ماته راکړه. وی ولې فوټبال نه کوو؟ زه د ټیم مشر یم، تر ما واړه هلکان باید فوټبال کې ونه وینم. ځئ له دې ځایه. وی پخا، خو داسې نه وی، نن څنګه پخاري؟ بس اتله، زما یوه خبره ده، تاسو واړه یې، فوټبال کې مو نه پرېږدم. خیر، که موږ څو هلکان واړه یو خو ډېر ښه فوټبال کولی شو. زه د دروازې ساتونکی یم. ته په خبره پوه نه شوې، اوس به درسره ګورم. ورکېږه له دې ځایه. اخ اخ، نرمې. اخ وی اتا، دا څه پېښ شوه؟ توتی، کله چې اتل د زبیر خبره ونه منله، هماغه و چې زبیر وړاندې ورغی او اتل یې ټېله کړ. هغه پر ځمکه ولوېد او چیغه یې کړه. اتل او څو نور ملګري یې ډېر خفه شول او له هغه ځایه لاړل. نور به دې نو څه سر در خوږوم. یوه ورځ د بل کلي هلکان د زبیر دوی کلي ته د مسابقې لپاره ورغلل. نجیب له ځان سره وویل چې نن باید یو بل کارم وکړي، هماغه و چې زبیر ته وړاندې ورغی. زبیر، نن مسابقې ته تیار یې که نه؟ هو نجیبه، تېره ورځ مو ښه تمرین وکړ، نن مسابقه باید موږ وګټو. خو زه یوې خبرې ته تشویش کیم. وایه نجیبه، کومې خبرې ته؟ همدا اوس مې د هغه بل کلي د فوټبال هلکان ولیدل، ډېر تکړه ول. ته دې ته چرت مه وهه، زموږ په ټیم کې هم تکړه هلکان شته. ګوره زبیره، ته د ټیم مشر یې، زه یو مشوره درکوم، د موږ په ګټه ده.
خو وایا څه مشوره؟ د هغه ټیم څو وړو هلکانو ته اجازه مه ورکوه چې په مسابقه کې برخه واخلي. ولې؟ هغه دوه وړه هلکان وینې چې خړ او تور کالي اغوستي، ډېر تکړه او تیز دي. که هغوی وي مسابقه رانه ګټي. دا خو دې ښه خبره وکړه، خو نه پوهېږم چې هغوی به یې ومني او که نه. ته خو یې ورته ووایه که یې ونه منله په زور یې له میدانه وباسه. هغه دی د هغه ټیم مشر فواد راغی. زبیره، ناوخته کېږي، راځئ چې مسابقه پیل کړو. ته صبر فواده، یوه خبره مې کوله. وایه زبیره، څه دې ویل؟ فواده، ما مې خپل ټیم ته په خپله خوښه هلکان وټاکل. ستاسو د ټیم هلکان باید زما په خوښه وټاکل شي. دا ته څه وایې زبیره؟ زه مې د خپل ټیم مشر یم، ته دا حق نه لرې. څنګه حق نه لرم؟ زه د ټولو هلکانو مشر او قوي یم. ځه زبیره، هسې جنجال مه جوړوه، راځئ چې هلکان مسابقه پیل کړو، اوس هم ناوخته دی. فواده، پوهېږي او که نه، څوک چې زما خبره ونه مني بیا به ځان ته جنجال جوړ کړي. ځه، هېڅ جنجال نشي جوړوی، لاس دې خلاص. فواده، درته ومې ویل چې هغه دوه واړه هلکان دې له ټیم نه وباسه. هله ښه، زه به اوس در سره ګورم. هلی هلکانو، را وړاندې شي زبیر، را ونیسئ. زه د ټیم مشر یم. نه دې پرېږدم، جنجال سره مخ کړ، زه باید وتښتم. هله نجیبه، څه شوې؟ را منډه کړه. توتی، دغه ټیم هلکان ډیر په قار شول. د زبیر په خوا یې ورمنډې کړې. هغه ډیر ترې وډار شو. نجیب ته یې غږ کړ چې مرسته ورسره وکړي، خو نجیب وخته له میدانه تښتېدلی و. زبیر هم له هغه ځایه وتښتېد. پښه یې په یوه تیږه ولګېده او ژوبل شو. د کلي ټول هلکان زبیر ته په قار وو چې تل جنجالونه جوړوي. نننۍ مسابقه د ده له لاسه ګډه وډه شوه. زبیر کور ته لاړ. پښې ډیر درد کاوه، خو چا ته یې ونه ویل. د غرمې ډوډۍ یې وخوړه. شیبه وروسته خوب ورغی او ویده شو. په خوب کې ولیدل چې د کلي په میداني کې دی. اوهو، هغه هلکان خو بیا وخته د کلي میداني ته راغلي دي. هغو وړو هلکانو ته مې څو ځله وویل چې فوټبال ته رانشئ. ای، تاسو ته وایم، ځئ له دې ځایه. آفرین زبیره، هلکان چې ونی درنه تښتي، ښه ډاد پرې ایښی دی. نجیبه، ته څه وخت راغلی یې؟ لږ وخته راغلم. ښه شو چې راغلې. اتل او څلور هلکان ډېر درنه ډارېږي. تر اوسه یې ساتري کوله چې ته یې ولیدلې، د هغه ځایه وتښتېدل. هو، زه خو د ټیم مشر یم، باید ټول زما خبره ومني. د اتل دوی ډېر بد ایسېږي، ډېر ژر به زه د ټیم مشر شم. نجیبه، څنګه له ځان سره غږېږې؟ هیڅ ما ویل، ټول هلکان درنه ډارېږي. آفرین، د ټیم مشر باید همدغسې وي. اتل خو بیا تو پر سره راخیستی دی. زبیره، اتل خو په خبره پوه نه شو، باید هغه وشړې. تا ته وایم اتله، ودرېږه. څه وایې زبیره؟ ما نه و درته ویلي چې بیا ساتري ته رانشې؟ توپ کېږه او ځه له دې ځایه. ځه، زه نه ځم، زه دلته خپله ساتري کوم. اوهو، اتل خو د خبره ونه منله، توپ یې ورسره واخیست او لاندې هغه نورو وړو هلکانو ته ورغی. ښه نو، دوی نه پوهېږي چې زه تر دوی مشر او زورور یم. آفرین زبیره، ورشه او توپ په زوره ترې واخله. صبر، همداسې کوم. ته صبر، ورشم. اوهو، دا خو اتل او څو نور واړه هلکان دي چې ما به تل په فوټبال کې نه پرېښودل. زبیره، اوس به در سره ګورو. هلی هلکانو، روی نیسئ. وی هلی، ترې خلاص مې کئ. اتل او ملګري دومره غټ او قوي شوي دي. زه د اتل دوی زور نه لرم، پښه مې درد کوي. هلی هلی، خلاص مې کئ. توتی، مه ورخطا کېږه، دا خو رښتیا نه و. دا هر څه زبیر په خوب کې لیدل. کله چې چیغه کړه، مورې کوټې ته ورننوته. وی لیدل چې زبیر ډیر ډار شوی دی. هر څه چې زبیر ته وویل چې څه خوب دې لید، خو زبیر هیڅ هم نه ویل، خواشي نای ناست و. شیبه وروسته زبیر د باندې ووت. هلته یې ملګري ولیدل. اتل او څو نور هلکان هلته ساتیري کوي. الی هلکانو، تښتی چې زبیر راغی. اتله صبر وکئ، ما تښتی څه نه درته وایم. ګوره زبیره، داسې مه کوه، هغو ته که څه ونه وایې بیا دې پذابوي. ته غلی شه نجیبه، زه اوس تا سره کار لرم. اتله راشئ، ما مې خپل نوی توپ راوړی دی، په همدې به فوټبال وکړو.
سه زبایر اترشتا وای هو دانه وای توپ می واخلی فوتبال پی وکای چی ساتیری پری وکل هو اتلا ولی دا سایران شوی و تردی مخ که دی زاو زما پسیر علاقان ساتیری که نپری خودلو دا خبره دی سامه دا خوز توپ در سلا واخلی طول با پگر دا ساتیری وکو اوف زبایر ولی دا سی کبی چوب شن عجیبا ټول ستا له لاسه که نه ما له اوله نه غوښتل چې تر ځانه واړه هلکان وځوروم تل ته زه تشویقولم چې هغوی په ساتیري کې پرېنږدم څه دا ټول کارونه دې نجیب وه زه دې څه کوم زبایر ځه ښا ما ویل چې دا څو ورځې کېږي نجیب موږ ته وایي چې زبایر مو تل ځوروي ما دې ټیم مشر کړی چې له جنجال نه یې خلاص شئ ښا دا خبره وه نجیب غوښتل چې د ټیم مشر شي ای نجیبه نور نو تا سره ساتیري نه کوو ستا له لاسه مې دا څو ورځې واړه هلکان ډېر وځورول ډیر بعد دې را سره وکړل اوف دا خو یې ډېر وشرمولم کاشکې مې داسې نه کولی مجبور یم له دې ځایه لاړ شم ښه شو نجیب وشرمید په خپله له دې ځایه لاړ راځئ نه هلکانو اوس به په ګډه فوټبال وکړو هلی راځئ آفرین زبایر آفرین هو توتی وروسته تر هغې زبایر هلکانو ته ویل چې که ملګری یې تر دوی کوچنیم وي باید وی نه ځوروي او ټول په ګډه او خوشحالۍ ساتیري وکړي ډېره ښه کیسه وه که خوښه مې شوه شکر چې کیسه دې خوښه شوه توتي ښه نو اوس به زه لاړ شم وګورم چې بیا زموږ د کور خواته اوبه نه وي راغلي سمه ده که زه ځم او دا کیسه نورو توتیانو ته وایم توتیانو ته رانم زولو دا کیسه مو چې واورېدله د افغانستان په تعلیمي موسسه کې نصرت الله سامیم لیکلې او جوړه کړې وه زموږ نړۍ زموږ